بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن مکخیر موږ په یو بل ټاپک باندې خبر کوو د ایوولوشن د چپټر نه ډایورجنت ایوولوشن او بل دی کنورجنت ایوولوشن. اصل کې ایوولوشن خو موږ پیژنو، خو دلته کې د دې ډایورجنت سمانه دې ته وګورئ او د کنورجنت. ټیک ده، ډایورجن او بل د کنورجنت. د ډایورجن مطلب دا ده پیل نه خورېده، یو شی خورېده پیل نه والا. ټیک ده، لکه زه به تاسو ته وایم لکه فرض که دا زموږ سره یو سورلو ګاډی دی. ټیک ده، دا یو ګاډی راغی د یو علاقې نه بل علاقې ته، او په دې کې مطلب مسافر دي، سورلی دي. دا ټول کسان دي نه کوشو که نه، نو دې ځای کې نه مطلب دا ډایورس شو. ډایورس هر سړی په خپل لار باندې لاړ، خپل کور ته لاړ. یا بل مثال داسې لکه فرض دا زموږ سره د اوبو یو غټ ټینکی ده. ټیک ده، او په دې کې دا اوبه دي، او دې ټینکی نه مطلب مختلف پیپونه تللي مختلف کورونو ته. ټیک ده، نو دا هم ډایورجنټ دی. ټیک ده، د دې ډایورجنټ د کنورجنټ بالکل اپوزیټ دی. لکه مطلب یې دا دی، فرض کړه دا زموږ یو ګاډی دی. ټیک ده، دا ګاډی دی، او دې ګاډي ته مختلف کورونو نه خلک راغله او دې ګاډي کې واپس سواره شو، دې کې سواره شو، نو دې ته موږ کنورجنټ وایو. او یا مطلب دا زموږ سره یو ټینکی ده. ټیک ده، یو غټه ټینکی ده، دې د مختلفو علاقو نه مطلب پیپونه راغلي، دا ټینکی دې مونه ډکېږي. یو غټ ډنډ یا ټینکی دی چې هر څه ته تاسو وایي. نو بهرحال دا شو ډایورجنټ. ډایورجنټ مطلب دا دی دې تیر ته وګورئ دا خورېده داسې خورېده. او کنورجنټ مطلب دا دی چې دا زموږ سره دې ته راتله، مرکز طرف ته، سنټر ته راتله. This is called convergent. کلیر؟ موږ ته خو ډایورجنټ او د کنورجنټ معنی باندې موږ پوه شو چې دا څه دی. اوس د دې مطلب څه دی؟ دلته اوس د ایوولوشن ټکی دی که نه، ډایورجنټ ایوولوشن او کنورجنټ ایوولوشن. نو ډایورجنټ ایوولوشن داسې لکه بالفرض که دا زموږ سره یو علاقه ده. ټیک ده، دا زموږ سره یو علاقه ده. په دې علاقه کې مطلب دوه یا مطلب درې سیم ریلیټډ سپیشیز اوسېږي. دوه داسې سپیشیز دي چې د هغو سپیشیز د یو بل سره مطلب ډېر زیات مشابهت لري، ډېر زیات سیمې لري د یو بل سره. ټیک ده، مطلب داسې سپیشیز چې د هغو تعلق د یو بل سره ډېر زیات دی، په ظاهر مطلب یو شان ښکاري. لکه زه به تاسو ته مثال درکړم، لکه د ټایګر او د بل چې کوم پیشو دی، ټیک ده، یا چیتا وغیره، دا تقریبا داسې په شکل کې یو شان ښکاري. بهرحال ما تاسو ته مثال درکړم. دلته کې دا سیم سپیشیز کسان اوسېږي او دا د دې ځای نه لاړه فرض کړه بلې علاقې ته. ټیک ده، دا یوه علاقه ده، او داسې پکې د دې ځای نه دا بل ځای ته لاړه. ټیک ده، لکه دا زموږ سره مین علاقه وه، مین چې کوم ایریا کومه ده سیم ریلیټډ سپیشیز اوسېده، یا یو سپیشیز دی، که یو سپیشیز یا دی او که سیم ریلیټډ سپیشیز یا دی، دیو مطلب څه سپیشیز دی دلته راغله او څه جاندار دی دلته راغله. ټیک ده، نو ګوره دلته کې یو شان انوایرمنټ و، دلته کې دې ته انوایرمنټ بدل شو، او څه دې فرض کړه دې علاقې ته راغله. کلیر؟ او فرض کړه څه دې دې علاقې ته راغله، دا مین ایریا وه، مین علاقه وه، د دې نه دا سیم ریلیټډ سپیشیز کې څه کسان دلته راغله، څه دلته راغله، او څه دلته راغله، او څه دلته راغلي، او یې بالفرض کړه څه پکې دلته راغله. کلیر؟ نو اوس دا زموږ څه پنځه قسمه ماحول شو، 1 2 3 4 5. د دې هرې علاقې ماحول بدل دی. ګوره د دې انوایرمنټ ډفرنټ دی، د دې هم ډفرنټ دی، د دې هم ډفرنټ دی، د دې هم او د دې هم، د دې ټولو انوایرمنټ بدل دی. اوس ګوره د دې ډایورجنټ ایوولوشن خو ما تاسو ته ویل چې سیم ایریا ده، هغه ایریا نه مطلب مختلف علاقو ته دغه سیم سپیشیز یا سیم ریلیټډ سپیشیز خواره شو لاړه. نو دلته کې ته ماحول بدل شو که نه، نو اصل خبره اوس زموږ د پوهېدو دا ده چې ماحول ته بدل شو. لکه دلته کې دې جاندارو ته ماحول بدل دی، او دلته کې دې جاندارو ته ماحول بدل دی. نو دلته چې دا کوم جاندار راغلي دوی به ځان اډاپټ کوي. څه به کوي؟ اډاپټ مطلب خپل ځان بدل عادت کوي. دوی بدل د ځان عادت کوي، که نه ځان نه اډاپټ کوي، ځان عادت کوي، نو دا بدل د دې ځای نه یا واپس ځي او یا به مري. بهرحال دوی به سروایو خپل ځان ساتي، ژوندی ځان ساتل غواړي، نو دوی بدل د ځان اډاپټ کوي. چې اډاپټ یې کړو نو په دې کې به بیا د دې اډاپټیشن د وجې نه ورو لږ لږ ګریجوال چینج راځي، لږ لږ تبدیلي به پکې راځي. لکه دا سپیشیز وکړه، دا خواره شو دي مختلف علاقو ته، مطلب د دوی ټول جسم تقریبا یو شان دی. نو چې دلته راغله نو دوی په دې جسم کې د انوایرمنټ د وجې نه غټ چینج راغی. دلته په دوی کې هم غټ چینج راغی، دوی کې هم راغلی. دا پنځه واړه انوایرمنټ د یو بل نه چینج دي، بدل دي. نو د انوایرمنټ د وجې نه د دې جاندارو په دې باډي کې چینج راځي. نو دې مثال ما تاسو زه درکوم فورلم. ګوره فورلم نو مخکې تاسو دا ټکي وینئ، هومولوګس آرګن. هومولوګس آرګن باندې موږ شاته خبرې کړې وه
په ایویډنسز ایولیوشن کې. نو هلته کې دا خبره مونږ کړله، دلته موږ کو هومولوګس آرګن هغه آرګن چې د هغه آرګن سټرکچر نه هغه یو شانی سټرکچر یو شانی او کار یې یو بل نه بدلي. دغه ته موږ څه وایو؟ هومولوګس آرګنو ته وایو. نو ګوره اوس دلته کې د هومولوګس آرګن مثال موږ فور لیمز رالو. فور لیمز مطلب مخې ته، لکه دا زموږ فور لیمز دی، ټیک شو. دا مخې ته لاسونه زموږ فور لیم دي، دا لاندې کوم چې خپې چې دا هانډ لیم دي. نو داسې په غوږ کې هم مخې دوه خپې هغه هم فور لیمز دي، بیزو کې، سپو کې، یا مطلب اسونو کې مخکې چې کوم خپې دي هغې ته موږ فور لیمز وایو. نو دلته کې موږ مثال راغوستی دی د فور لیمز، ټیک ده. نو په فور لیمز کې مطلب دلته کې فرض که اوس دا انسان دی، لکه فرض کړه دې ځینې یو سیم سپیشیز دی، انسیسټر دی، دا هغه دې مختلفو علاقو ته دلته تللی، ټیک ده. چې دا تللی نو دلته کې زه به تاسو له مثال درکړم. لکه فرض کړه انسان دی، نو د انسان دا فور لیمز چې کوم دي هغه دلته کې به کنورټ څه شي ته هینډ، لاس ته جوړ شو، هیومن هینډ جوړ شو، ټیک ده. په فور لیم د انسان لاسونه جوړ کړو، او په لاسونو موږ څه چل کوو؟ ګریسپینګ، نیول کوو که نه. ګوره هومولوګس آرګن هغه چې د هغې سټرکچر یو شان خو کار یې بل شاني. نو دلته کې اوس د فور لیم په انسان کې کنورټ شي لاسونو ته، ټیک ده، چې په دغې باندې نیول کوي، ګریسپینګ. او بیا زموږ څه دی هارس، یو اس دی، په اس کې د فور لیم څه ته کنورټ کېږي؟ مطلب هارس لیګ ته که نه پنډۍ دې جوړېږي، او دغه بیا د سره لپاره استعمالوي، د منډې لپاره ګرځي پې. بیا بل بیټ وینګز، خاپیرک. خاپیرک چې کومه فور وینګز دي، فور لیمز دي، لیمز هغه لیمز نه هغه وزرې جوړې کړي، او په هغې باندې هغه بیا فلاینګ کوي، الوزي پې. او داسې ډالفن پلیفر، ډالفن چې کوم زموږ سره دا هم یو میمل دی، چې کوم فور لیمز دي هغه په پلیفر ته واوړي. پلیفر مطلب هغه مخکې ته وزرې شان داسې خوځوي، او د دې په مدد سره مطلب دا مخکې بیا په اوبو کې روان وي، سویمینګ پې کوي. نو دې ته مونږ وایو ډایورجنټ ایولیوشن، او دې ډایورجنټ ایولیوشن ته مونږ اډاپټیو ریډیشن ورته ویلی شو. اډاپټیو ریډیشن مطلب دا دی چې دا یو علاقه ده، دې علاقې نه مطلب سپیشیز ډایورج شو، خواره شو، ټیک ده. هر سپیشیز ته هلته که مختلف ماحول میلاو شو، د مختلف ماحول د وجې نه په هغو ځان اډاپټ کړم، چې اډاپټ کړي نو د هغو په جسم کې په سټرکچر کې مطلب لږ څه چینجز به راځي، ټیک ده. دا فور لیمز د فور لیم مثالونه ما تاسو درکړو. په انسان کې فور لیمز لاس، هینډ ګریسپینګ دپاره، هارس د اس فور لیمز ته وغوښتو لیګ ته، او بیټ وینګز او ډالفن فلیپر دا دې جوړ شو. او زموږ سره د ډایورجنټ ایولیوشن خبره شوه. اوس پکې د کنورجنټ ایولیوشن خبره ده. دا کنورجنټ ایولیوشن د ډایورجنټ ایولیوشن بالکل اپوزیټ، څنګه چې ما تاسو ته مخکې ویل چې په ډایورجنټ ایولیوشن کې به د دې سیم ځای نه به جاندار خورېږي، مختلف ماحول ته به ځي، او هلته کې به هغه د ماحول د وجې نه به هغه چینج کېږي، ټیک ده. دلته پکې اوس کنورجنټ ایولیوشن دې ته وایي چې مطلب د مختلف علاقو نه به، ټیک ده، د دې مختلف علاقو نه، لکه دا دلته کې راغله، د دې نه هم دلته دا راغلی، دا داسې راغله، دې سیم یوې علاقې ته، مختلف علاقو نه یوې خاص علاقې ته جاندار راغله، مختلف سپیشیز، ګوره ډیفرنٹ، ټیک ده. په دې کې که تاسو وګورئ، په دې کې مطلب سیملر سپیشیز وو، او هغه مکمل د یو بل نه بدل شو، ډېر زیات د یو بل نه بدل شو. او دلته کې به د مختلف علاقو نه جاندار راځي، او داسې مطلب لږه سیمیلریټي به جوړېږي، لکه دلته به مختلف جاندار دي، دلته مختلف جاندار دي، دلته مختلف جاندار دي، او دوی ټول د یو ځای کې ته راغله، د ماحول د وجې نه دا جاندار په ظاهر داسې لږ لږ به ورته یو شان ښکاري. د هغو مثال زه تاسو له درکوم، لکه دلته وګورئ، دلته پکې زموږ سره دا د وینګز مثال ما لیکلی دی، ټیک ده. لکه زموږ سره یو بیټ دی، خاپیرک، او بل زموږ سره دی دا برډس، ټیک ده، مرغۍ، او بل زموږ سره دی بټرفلای که نه، یا انسیکټس، ټیک ده. د دوی سره ټولو سره وینګز دي که نه، د ده سم وینګز دی د الوتو لپاره، د برډس هم وینګز دي د الوتو لپاره، او د بیټس هم وینګز دي د الوتو لپاره، په دوی الوځي که نه. خو دا یاد ساتئ د دوی سره وینګز دي، مطلب دا پکې یاد ساتئ چې دې بیټ دا وینګز ځان له پخپله انډیپینډنټلی ایوالو شوي دي، د دم دا مطلب د کوم برډس دا وینګ دا هم انډیپینډنټلی، مطلب دا د محتاج نه دی، لکه دا د نه دی ایوالو شوي، یا د نه دی ایوالو، دا ځان ایوالو دي، ځان مطلب په دې کې دا وزرې جوړ شوي دي. او په انسیکټ کې هم دا وینګز دي، مطلب دیو خبره دا لنډه خبره دا ده چې دې بیټ برډس او انسیکټ داسې ماحول میلاو شو چې هلته هغو لپاره الوتل لازمي وو، ټیک ده، چې هلته هغو لپاره الوتل لازمي وو، نو مطلب دوی چې کوم دغه وزرې، هغو کې وزرې ډیولپ شوي، هغه وزرې د یو بل نه بدلې، خو کار یو دی، یاد ساتئ
ګوره دلته کې ما تاسو ته انالاګس آرګن خبرونه کړه. انالاګس آرګن څه ته وایي؟ انالاګس آرګن دې ته وایي چې ډیفرنٹ سټرکچر، مطلب د دې آرګن به د بیټ د وینګز، د بارډ د وینګز او د انسیکټ د وینګز چې کوم سټرکچر دی بدل دی، خو کار یې څه دی؟ سیم فنکشن. کار یې څه دی؟ یو کار دی. بیټ په وینګز باندې څه کوي؟ الوزي. بارډز هم په وینګز باندې الوزي او بعضې انسیکټس مطلب بټرفلای تروزه کې دا هم په وینګز باندې الوزي که نه. نو دې ته موږ وایو کنورجنټ ایولوشن. د کنورجنټ ایولوشن خو یو دغه د وینګز مثال شو د وزرو. وزر یې موږ هر هغه سټرکچر ته وایو چې په هغه یو ارګینزم یو جاندار په هوا کې الوزي. ټیک ده. ښه د دې نه بعد بیا زموږ سره دویم مثال دی. دلته کې یو دوه بوټي دي، یوفوربیا او بل دی کیکټس. یوفوربیا زموږ سره د افریقې په صحراګانو کې اوسېږي. افریقا چې کوم ملک دی هلته چې کوم صحراګانې دي هلته کې دا اوسېږي. او بل دی کیکټس. دا کیکټس د امریکې په صحراګانو کې دا بوټی ولاړ دی. نو په دې کې دوه یو شان مطلب سیملر خبرې دي. سیملر خبرې د کور اول خدا وایي چې دلته کې تاسو په ډیزرټ ځان پوهېږئ. ډیزرټ داسې علاقه چې هلته کې د اوبو ډېر زیات کمی څه شی اوبه ډېر زیاتې کمی کلیر او نور بوټي وغیره نه. نو دوی د یوفوربیا او کیکټس دواړه په ډیزرټ کې اوسېږي. نو دوی چې کوم سټیم دی د یوفوربیا او د کیکټس هغه داسې فلش سټیم، داسې پیړ داسې د اوبو نه ډک غوندې کې سټیم د دوی دا سټیم به څه هغه به داسې ښکلی مزدار سټیم وي. ته وګورئ داسې مزدار فلش مطلب دی کې اوبه به ډېره زیاته وي. کلیر دس از فلشي سټیم او د فلش سټیم سره سره ویت سپاین او په دې فلش سټیم به اوس دلته کې غني دا یې داسې غني وي. نو دې مطلب دا دی چې په دې فلش سټیم کې دوی که چېرته ځان اوبه راښکلي دا اوبه یې راښکلي هغه په دې سټیم کې محفوظ دی دوی د سروایو لپاره. ټیک ده. او دا غني به دې لپاره چې چېرته مطلب څاروي وغیره را نه شي چې دا ونه خوري. دې غنو د وجې نه دا بوټی ځان سروایو کوي، بچ کوي په دې ماحول کې. نو دا یو بل مثال شو زموږ سره یوفوربیا او کیکټس دواړو کې لکه یو په یو ملک کې اوسېږي یو بل په بل ملک کې اوسېږي، خو دواړو خصوصیت یو شان دی. فلش سټیم ویت سپاین، دغه پیړه د اوبو نه ډکه غوندې کې تنه او په دغه غني دي پې. ټیک ده. د دې نه علاوه زموږ سره د کنورجنټ ایولوشن یو بل مثال دی شارک. شارک زموږ سره مایع دی، پیش دی. او ډالفن زموږ سره یو میمل دی. میمل څه ته وایي چې په جسم یې څه نه څه یختی او خپلو بچو له پی ورکوي او مطلب د دیو ماشوم چې کومه دی هغه په خېټه کې دنده جوړېږي. نو دلته کې او دا شارک پیش دی. د پیش خو موږ تاسو ته ویل چې دا مطلب هغه انډیا چې یو مطلب په میمل او په پیش کې غټ فرق دی که نه. او که شارک او ډالفن ته تاسو وګورئ نو مطلب دوی په ظاهره داسې یو شان ښکاري، د په ظاهره شکل او صورت داسې یو شان دي، اگر چې مطلب ډېر غټ فرق دی. پیش دی او میمل کې غټ فرق دی که نه. مطلب شارک او ډالفن دواړو ته یو ماحول میلاو دی، مطلب د اوبو. نو دا په دې اوبو کې داسې ګرځي که نه، شارک پکې ګرځي میمل دا ډالفن کې هم ګرځي. نو دوی ته مطلب یو ماحول میلاو دی. نو دغې په وجه دوی دا شکل هم تقریبا د سیم یو شان ښکاري. ټیک ده. خو نور بدل یې دی یو بل نه ډېر زیات بدل دي. نو دا د څه د وجې نه د ماحول د اثر د وجې نه مطلب د دوی دا شکل داسې دغه غوندې کې داسې دوی داسې شکل جوړېږي. فرض کړه زموږ مایع داسې دا داسې شکل جوړوي داسې. ټیک ده. مطلب چې دلته کې په دې باندې بیا دا اوبه بهیږي داسې ښکلې چې څه ریزسټنس نه وي دا. نو دا په دې طریقه باندې جوړ دي د دې ماحول د وجې نه. دوی دا وایي چې دا اوله کې ډالفن او شارک مطلب ځان قسم جاندار وو، خو دوی ته ماحول یو میلاو شو، یو د یو علاقې نه راغی بل د بل علاقې نه راغی، اوبو ماحول ته میلاو شو. نو په اوبو ماحول کې مطلب شارک او ډالفن دواړه د په ظاهره چې کوم مارفالوجي ده تقریبا د سیم ده. نو دیس از کالډ کنورجنټ ایولوشن. دا زموږ سره نننی ټاپک و د ډایورجنټ ایولوشن او د کنورجنټ ایولوشن. ډایورجنټ ایولوشن دې ته وایي چې یو علاقه په هغه علاقه کې به یو سپیشي یا سیم ریلیټډ سپیشي وي هغه به ډایورج شي، لرې جدا علاقو ته به لاړ شي. نو چې دوی کله جدا لرې علاقو ته لاړ شي هغلته دوی ته ماحول بدل شو که نه، چې ماحول ته بدل شو هغه ماحول به دوی باندې کوي اثر. ټیک ده. نو دوی په جسم کې به راځي خامخا څه نه څه چینج، دغې ته موږ ډایورجنټ ایولوشن وایو. بیا دې ته موږ اډاپټیټیو ریډیشن هم ویلی شو. او مطلب د دې بهترین مثال زموږ هومولوګس آرګن دی. په هومولوګس آرګن ما تاسو په تېر لیکچر کې هم پوهې کړی او دا نن مطلب دا مثالونه شو. بیا بل دی کنورجنټ ایولوشن. کنورجنټ ایولوشن دا دی چې د ډیفرنټ علاقو نه مطلب یو خاص یوې علاقې ته جاندار راشي او د دې ماحول مطابق دا جاندار ځان اډاپټ کړي. ټیک ده. نو هلته پکې ما د وینګز مثال درکړو، بیا د دې دوو بوټو او بیا د شارک او د ډالفن. نو
زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي ان شاء الله بیا به ملاقات کیږي. تھینک یو. الله حافظ.